السلام علیکم ګران محترمین ملګرو، په دې هیله چې تاسو برته روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګران ملګرو، زه هم سید الله حسن زربیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره غلی یم. ملګرو، په نننۍ ویډیو کې تاسو درښایم چې موږ څنګه کولی شو چې د فیسبوک آی ډي لپاره بیلابیل ښایسته نیک نومونه ترلاسه کړو. ملګرو، په دغه ویډیو کې تاسو ته مې دومره زیات نیک نومونه راوړي چې بالکل ستاسو به ډېر خوښ شي. او ما مخکې هم په دې اړه ویډیو جوړه کړې وه، خو هغه نیک نومونه یو څه کم وو او ځینو نیک نومونو بیا کار هم نه کوو. خو ملګرو، په دغه ویډیو کې ما تاسو ته بیخي زیات نیک نومونه راوړي دي چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. ملګرو، تاسو د هر یو په خپل فیسبوک آی ډي باندې لګولی شئ. نو تاسو چې هر یو خوښي تاسو په ډېر اسانۍ سره لګولی شئ. نو دا ټول ما په یو اپلیکیشن کې راټول کړي دي. دلته یو اپلیکیشن دغه به تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ. نو ملګرو، زه ویډیو شروع کوم. خو مخکې له دې چې ویډیو شروع کوم، په خورا نه هیله کوم چې تاسو زموږ په دغه چینل کې نوي یاست، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرائب کړئ. که تر اوسه پورې تاسو زموږ ویډیو لایک کړې نه وي، نو مهرباني وکړئ زموږ ویډیو لایک کړئ. او که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرائب کړئ، مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرائب کړئ. اور سره خواږه چکم د ګنټه نه فرانځي په دې زمي کلیک وکړ او فعال باندې کلیک وکړ، که تاسو موږ هر نوې ویډیو تاسو ته نه اول در ورسېږي. نو د لپاره موږ تاسو لمړی اول په خپل موبایل کې دغه یو اپلیکیشن انسټال کړئ. د اپلیکیشن لینک په ډیسکریپشن کې شته، او هر کس چې ډیسکریپشن نه پېژني د ویډیو په دغه لیکلو باندې کلیک وکړئ. او لاندې چې کومه سخاره دلته به لینک پروت وي، دغه لینک باندې کلیک وکړئ او اپلیکیشن د ډیسکریپشن څخه ډاونلوډ کړئ. او بل ملګرو، باید یادونه وکړم، زیاتره کسان چې زموږ سایټ خلاصوي هغوی ته دا ډول ستونزه راځي. او تېر ویډیو کې موږ ته هم ویلي وو چې هغه موږ نشو ترلاسه کولی، نشو کاپي کولی، او دا ډول ستونزه موږ ته راځي. که چېرته بیا هم تاسو دغه ډول ستونزه راتله، نو تاسو راځئ په خپل موبایل کې یو پی این کنیکټ کوئ. که تاسو سره ټچ وی پی این خو ډېره ښه ده، او که ټچ وی پی این نه وي نو بل وی پی این کنیکټ کوئ. او دغه لیکن لینک له دغه ځای څخه بیا چې کله تاسو زموږ ویډیو ډسکرپشن ته راشئ، په دغه لینک کلیک کوئ، تاسو ته دغه سایټ بالکل را خلاص شي. نو ملګرو، تاسو به دغه یو اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ. ملګرو، دا دومره زیات خوندور اپلیکیشن ده چې په دې کې تاسو ته بیخي زیات شیان میلاویږي، لکه قرآن کریم دا ټي وي چینل دی. موږ په دې اړه مخکې هم په دغه اپلیکیشن باندې ویډیو جوړه کړې وه. ټیک ټاک، آټو فنس، انسټاګرام فالوور دی، فیسبوک لایکر دی، آټو لایکر، ټمپرری مایل دی، یعنی فیک ایمیل هم پدې کې شته. او ملګرو، تاسو ته ښکاري سټایل سیمبول دی، سبسکرایب ویو دی، فاین ټاګز دی، یوټیوب لپاره یوټیوب وایرل ویډیو وایرل کول دی، ایپ میکر د اپلیکیشن جوړول، انټرو میکر، ټیکس نو. په دغه دومره زیات چیزونه دي ملګرو چې تاسو بیخي ورته حیران شئ. دا خو ډیر زیات خوندور اپلیکیشن دی. او ملګرو، زموږ چې کوم کار دی غلط دغه اپشن سره دی، سټایلش سیمبول. تاسو چې کله ملګرو په دغه کلیک وکړئ، نو دلته ملګرو تاسو ته د ورک پلیس، فیسبوک ورک پلیس یا وی آی پی اکاونټ لپاره زیات شمیر سیمبولونه شته. تاسو هغه هم ترلاسه کولی. دلته تاسو ته ښکاري ملګرو، دا وینئ. او په دغه کې اول څه کې تاسو ته د خپل فیسبوک آی ډي ورک پلیس لپاره، وی آی پی اکاونټ لپاره ځینې شیان سمبولونه دي. او کله چې ملګرو تاسو لاندې راشئ، ګورئ دلته تاسو ته بیلابیل سټایلش نیک نومونه ښکاري. تاسو دلته ښکاري ملګرو، دغه تاسو کولی شئ چې هر یو په خپل له دې څخه کافي کوئ او په خپل پروفایل ولګوئ. دلته خو سم نه راځي، خو هلته چې کله تاسو په خپل پروفایل ولګوئ، دا به هلته مکمل ډول راشي چې څومره اوږدوالی لري، تر کوم ځای پورې دي، هغه ټول تاسو پرې لګولی شئ. دلته تاسو ته ښکاري ملګرو، د هر یو تاسو لګولی شئ. تاسو ته په لسګونو زرګونو نیک نومونه دلته ملاویږي. او چې لاندې راشه ملګرو، په دغه کې بیخي زیاتو تاسو ته ښکاري. دلته تاسو لاندې نور سټایلش نمبرونه د فیسبوک اډ لپاره هم ترلاسه کولی شئ. نو ملګرو، دا واسه موږ نه نوې ویډیو په دې هیله چې دا ویډیو تاسو خوښ شي. کوم چیرې ویډیو خوښ شي، ویډیو ضرور لایک کړئ او خپل ملګرو سره شریک کړئ. مننه، ښه وختونه او ښه شپې ولرئ.